د دې وجه نه د کور نه بار داسې یو درنده اوسیږي چې هغه له یو ماشوم په لاس ورشي نو هغه ماشوم ټول عمر پاک دامن پاتې شوی، خو د دغه درنده سره میلاو شي په لسو ورځو کې په یو هفته کې هغه داسې برباد کړي چې د هغه ټول عفت او پاک دامني برباد کړي او د هغه ټول مازغه بدل کړي او د هغه بیا ټول عمر روزګار دی چې هغه په دې بدکارو پسې په دې پهحاشو پسې په دې ورانو کارونو پسې ګرځي. د دې وجه نه مور او پلار له ضروري دی په خپلو بچو باندې نظر ساتي چې ستا په دې ګاونډ کې ستا په دې کور کې په دې کلي کې داسې یو سړی دی چې د کلي دا ټول ماحول برباد کړی درنده دی، چېرته ستا دا بچی د هغه په لاس کې ورنه شي. حتا به د خپل بچي ډېر لوی څوکۍ کړي کله ناکله ستا دا بچی د یو نشه یي په لاس کې ورشي او هغه قسمه قسم نشه کوي قسمه قسم نشو کې هغه پروت وي. هغه ستا بچی چې هغه ستا د زړه ټوټه وه هغې په پوډرو باندې اخته کوو په آیسو باندې اخته کوو په چرزو باندې اخته کوو. د دې وجې نه رونو د دې خبرې احساس پکار دی او الله رب العالمین فرمایلی چې یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا، اے مؤمنانو ځان او د خپل بچی د اور نه بچ کی، ځان بم د اور نه بچ کی او د خپل بچی بم د اور نه بچ کی. که دا بچی ستا په دغه سیلاب کې لاړ او برباد شو نو ګورې دا ستا ذمواري ده، ته د دې ذمواري. که ستا دا بچی په دې نشیانو کې ورغې او د هغې د وجې نه د هغه عمر برباد شو تباه شو، د هغې ذموار دا مور او پلار دی، ځکه د دې خپل بچی تپوس یې نه دی کړی چې دا بچی به د ورځې چرته ته، دا بچی به د شپې چرته ته، د دې بچی دوستان څوک وو، دا سړی به د چا سره کېناسته و پاسېده.